حاصل را له د کلبونو ترمنځ نو استادانو سره تفاهم په اساس باندې موږ د راتلونکي جمعه سیالۍ لرو. فکر هم به سیالۍ وي هم به افتتاحیه وي، او دلته به انشاءالله د عمارت اسلامي میلمانه د دولت چارواکي به هم راځي، همداراز ځینې اتلان ورزشکاران به هم راځي، او موږ راتلونکي کوم پلانونه چې لرو هغه به انشاءالله ورځ تر بلې به موږ ټول تاسو سره شریکوو او خلک به هم ویني. موږ انشاءالله دغه کوم کیچ چې اوس ترتیبیږي جوړیږي یوازې دا نه چې موږ افتتاحیې دپاره سیالۍ لرو یا افتتاحیه وشي، دا کیچ کوم ده دا یوازې دې دپاره نه ترتیبیږي چې خاص موږ د افتتاحیه یا فعلاً دپاره داخلي پیډران دپاره اوسي. دا به تاسو شاید اوسې خو راتلونکي انشاءالله ډېر ژر به دلته به نړیوالې سیالۍ ترسره کیږي، یعنی د بېلابېلو هېوادونو څخه فایټران راځي او اکثره فایټران سره په تماس کې مه انشاءالله هغوی ډېر دلچسپي ښودلې چې یعنې موږ به افغانستان ته درځو او دلته به سیالۍ کوو.